د شپې تیرا دلته ژوند نه دروي. هغه ولد چې دوه کاله وړاندې لږ تر لږه هر ورځ د تاوتریخوالي شاهد و، خو اوس دغه ښار واټونه په نیمو شپه هم له خلکو نه تشیږي. که څه هم د دغه ولد په لیرې پرتو ولسوالۍ کې لا هم وضعیت هومره ښه نه دی. دلته د ورځې د هوا تودوخه 45 درجو ته رسیږي، ځکه نو د ورځې په پرتله د شپې ګڼه ګوڼه زیاته وي. تر نیمو شپو پورې په پارکونو کې د ځوانانو بانډارونه د نسبي امنیت نښه بلل کیږي. زموږ د کندهار ځوانان چې دي، کوم خلک چې دي، هغه د پخوا پخوا څخه د شوقیان خلک دي. بانډارونو مجلسونه خوښیږي. مثلا هر جمعې شپه یا پنجشنبه دي ګرده شپه بانډار کوي ځوانان ناست سره. او امنیت هم څه ویلي ورته، امنیت د لحاظه چې راواخلي امنیت ورته سم شوی دی. د ورځې د بوختیا څخه فارغ ځوانان دلته په ساعتونو او ان تر نیمو شپو پورې د خپلو ملګرو سره تیروي. د ځوانان دغه شپنیو بانډارونو د میوو د جوس پلورونکو، خوړنځایونو او نورو سودا پلورونکو د کاروبار د غوړېدا لامل ګرځېدلی. ما نوم میرویس دی. زه دلې د کندهار ولایت یم او دلې مې بس دغه خواري مې ده چې مثال مازدیګر ورته راوځم، بیا د سهار پر ورته درېږم. بس دغه شپه وره کومه جستي دغه ور جوړومه د ګیرکان. د امنیتي وضعیت د ښه کېدو سره سم ګڼ سوداګر دې ته هڅېدلي چې په دغه ولایت کې پانګونه وکړي. د ښار په بېلابېلو برخو کې د سوپر مارکیټونو جوړېده بوختو کورنۍ ته فرصت برابر کړی چې شپه مهال د سودا لپاره راووځي. د ورځې خو یو د ګرمې مسله ده، ګرمې ده او هر یو مصرف په خپل کار باندې مصرفیت لري. د شپې خو امنیت ماشاءالله د کندهار ډېر ښه امنیت دی. او د شپې خو موږ کولای شو د خپل بچانو سره راسو په سټور کې سودا وکړو. د کندهار امنیتي چارواکي په دغه ښار کې د امنیت او ټیکاو اصلي لامل پر حکومت د خلکو باور او مرسته په ګوته کوي. دا د کندهار لویدیز څنډه ده چې څو کاله وړاندې تر ټولو ناامن سیمه بلل کېده. ان د ورځې هم دغه سیمې ته خلک زړه نه شو کاوه چې راسي، خو په وروستي څو کلونو کې ډاډمن امنیت دا فرصت برابر کړی چې نه یوازې د کندهار شوالي په دغه سیمه کې پارک ورغاوه، بلکې هر ورځ په دغه پارک کې لسګونو ځوانان د خپل نور دوستان سره د شپې تر ناوخته پورې وخت تېروي. مامون دراني، بی بی سي، کندهار.